بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر مونږه بل ټاپک شروع کوو. پریګننسي ته مونږه جسټیشن هم ویلی شو. اوس پریګننسي څه شی دی؟ په دې باندې لږ ځان پوه کړئ. لکه فرض کا دا زموږ سره د فیمیل یوټرس دی او دا پکې فیلوپین ټیوب دی. دا اووري ده، په دې اووري کې جوړېږي انډه. هغه انډه دلته بار ته راوځي او د دې ځای نه د انډه بیا راځي دلته. ټیک ده، دا د فیمیل او مطلب د بچو د پیدا کېدو لپاره چې کوم ایګ دی هغه دا دی. او دا دلته دی د سروکس دا ښکته ویجاینا. ټیک ده، دلته کې مطلب انټرکورس شوی دی او سپرم ډېر شی دلته پراته دي. دا سپرم اوس داسې مخکې را روان دی. ټیک ده، سره روان دي. چې کله دا سپرم دلته راورسېد او د دې انډې سره میلاو شي، انډې سره لکه دا سپرم دې انډې سره میلاو شي، چې دا کله دې سره میلاو شي دې پروسس ته یا دې عمل ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو فرټلایزیشن. د دې فرټلایزیشن په نتیجه کې دا کوم سیز چې جوړ شو، دا کومه خلیه چې جوړېږي، دغه خلیې ته بیا موږ وایو زایګوټ. دا زایګوټ زموږ سره یو سنګل سیل دی، یو سنګل خلیه ده، یوه خلیه ده کمپلیټ. مطلب زموږ چې د انسانانو کیس خبره کوم، انسانانو کې چې کومه خلیه ده په هره خلیه کې د کروموسوم تعداد 46 دي. په دې خلیه کې کمپلیټ اوس زموږ سره دا ډیپلاید سیل دی، 46 نمبر کروموسوم په دې کې پراته دي. نو دلته چې کله دا زایګوټ وشي، دې زایګوټ نه بعد یا د فرټلایزیشن یا زایګوټ د خلیې د جوړېدو نه بعد په د بچي د پیدا کېدو پورې چې دا کم ډیوریشن دی، کم ټایم دی، دې ته موږ پریګننسي وایو. د پریګننسي تعریف دا دی چې داسې ټایم یا داسې پیریډ چې کله زایګوټ جوړ شي. دا زایګوټ جوړ شو که نه، د دې انډې سره سپرم میلاو شو، زایګوټ چې جوړ شو، نو دا چې کم ټایم باندې وشو، په کومه ورځ وشو، د هغه ورځ نه بیا به دلته دې بچهدانې ته دا انډه ښکته راځي. ټیک ده، انډه رسېدل روانه ده او دا انډه به بیا مطلب دا زایګوټ دا به دلته راځي او د دې مور په دې بچهدانې کې به امپلانټ کېږي. ټیک ده، او د دې نه بیا به یو کمپلیټ ماشوم جوړېږي. هغه ماشوم به بیا پیدا کېږي چې د پیدا کېدو پورې چې کوم ټایم دی د دې زایګوټ د جوړېدو نه بعد، دې ته موږ وایو پریګننسي. ډیفینیشن ته وګورئ، د ټایم هغه وخت فرام فارمیشن اف زایګوټ، د زایګوټ د جوړېدو نه بعد چې کوم ټایم دی ټیل چایلډ برث، د بچي د پیدا کېدو پورې از کالډ پریګننسي. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ پریګننسي وایو. نو د ډیوریشن از 9 منث. اوس دا موري دا ډیوریشن نارمل زموږ سره لکه په فیمیل زنانو کې دا 9 میاشتې، دا 9 میاشتې به اوس موږ ځان لا په 3 میاشتو کې تقسیمو. دا چې کله موږ د 3 میاشتو لکه ټوټل 9 میاشتې دي، نو چې په 3 میاشتو کې تقسیمه لکه ګوره اولنۍ میاشت، دویمه میاشت، دریمه میاشت. دې اولنۍ 3 میاشتو ته موږ دا 3 میاشتو کوم پیریډ دی دې ته موږ ټرایمیسټر وایو. څه ته وایو؟ ټرایمیسټر. ټرای اصل کې 3 ته وایي. نو دا 9 میاشتې موږ ځان په 3 ګروپونو کې تقسیمو. نو اولنۍ 3 میاشتې بیا چې 3 وشي، بیا څلورمه، پنځمه، شپږمه او بیا شپږمه وشو، نو بیا اوومه، اتمه او نهمه. نو ګورئ دا اولنۍ چې کومه 3 میاشتې ته موږ فرست ټرایمیسټر وایو. ټرایمیسټر د 3 میاشتو کمبینیشن دی که نه. نو فرست ټرایمیسټر اولنۍ 3 میاشتې موږ وایو فرست ټرایمیسټر، د ټین ټرایمیسټر. د دویم چې کوم څلورمه، پنځمه، شپږمه، دې ته بیا موږ وایو سیکنډ ټرایمیسټر. او د اوومې، اتمې او نهمې دې ته موږ وایو تھرډ ټرایمیسټر. ټیک ده، نو دا خو به اوس موږ ځان لکه په میاشتو کې واخیست. اولنۍ میاشتې نه د 3 میاشتې پورې فرست ټرایمیسټر، د څلورمې نه د شپږمې پورې سیکنډ ټرایمیسټر، او د اوومې نه د نهمې پورې چې کوم ټایم دی ته موږ تھرډ ټرایمیسټر. دا که اوس فرض که د میاشتو په ځای ته په هفتو کې اخلي، نو هغه هم ویلی شي. ګوره فرست ټرایمیسټر بیا زموږ سره د اولنۍ هفتې نه واله د 12مې هفتې پورې دا د دې برابر دی. داسې د سیکنډ ټرایمیسټر کې بیا دا د 12 پورې، دا د 13 نه واله ده 24 پورې به راځي. بیا سیکنډ ټرایمیسټر وشو، د تھرډ ټرایمیسټر کې به څو هفتې راځي، هغه بیا د 24 نو د 25 هفتو نه واخله د نارمل 36 ویکه پورې دا د تھرډ ټرایمیسټر ډیوریشن دی. ګورئ په دې فرست ټرایمیسټر کې زموږ څه کېږي، خو ما تاسو ته ویل لکه فرض کړه دا انډه ده، ټیک ده، او دا اوس میلاو شو سپرم. ټیک ده، نو دا به څه شی جوړوي؟ دا به جوړوي یو سنګل سیل خلیه. هغه خلیې ته موږ وایو زایګوټ ته وایو. ټیک ده، دا زایګوټ جوړ شو. دې زایګوټ سنګل یوه خلیه جوړه شوه. په دې کې به اوس یو پروسس کېږي چې هغه ته موږ وایو کلیویج. څه ته وایو؟ کلیویج. په کلیویج کې به دا خلیه نه ده، په دې کې به سیل ډیویژن کېږي، د وینې به دوه نه څلور داسې به وي، خو دا خلیه به په ساس کې نه غټېږي. لکه دا یوه خلیه وه، دا په 2 کې تقسیم شوه. بیا دا خلیه به اوس په 4 کې تقسیم شي، او داسې بیا دا په دا 4 نه دا به زه به 8 سیره پولیږم، 8
او د 8 نه بیا 16 ټیک ده. نو دې خولې ته موږ وایو بلاستومیر دې ته وایو. بیا چې 14 خولې والا یا د 14 خولې نه غټ څه شی جوړ شي د هغې نه زیات مطلب داسې د توت په شان نه وي د موږ چې کوم توتان خورو داسې څه شی جوړ شي داسې ټیک ده داسې خولې ډېر شی جوړې شوي نو دې ته بیا موږ مروله وایو. مروله ګوره د دې ځای نه چې کله زایګوټ جوړ شوی دی او په دې فلپین ټیوب کې په دې پیپ کې داسې را روان دی نو دې تقریبا د 3 یا 4 ورځو کې دا دې خو را رسي ټیک ده چې په 3-4 ورځو کې دا راورسېد په کم حالت کې په دې مروله فارم کې راورسېد. مروله کې دلته کې په دې باندې یو حفاظتي پرده پرته وي هغه حفاظتي پردې ته موږ څه وایو هغې ته موږ وایو زونا پیلسیډا. نو دا زونا پیلسیډا به د دې نه درې شي داسې دا دې درې شو د دې چې دا کوم سیز بار ته راوځي دې ته موږ بلاسټوسیسټ وایو ټیک ده او دې ته بلاسټولا هم ویلی شي بلاسټولا. نو دلته کې چې کله د دې نه دا سیز درې شي نو دا بلاسټوسیسټ یا بلاسټولا نه دا به امپلانټ شي مطلب دا به په دې مور په دې بچهدانۍ کې چې کوم دنده دیوال دی دا انډومیټریوم دې ته به ننوځي د دې بلاسټولا یا د دې بلاسټوسیسټ دې دنده ننوتو دې ته موږ وایو امپلانټیشن به وشي. امپلانټیشن مقصد دا دی چې دا کوم څیز د دې نه را روان دی لږ لږ غټېږي مروله نه بیا بلاسټولا جوړه شوه بلاسټوسیسټ دا په دې مور په یوټرس کې دنده په دې دیوال کې امپلانټ شو. ښه دا دغه مو شو دا امپلانټیشن مو شو. په امپلانټیشن پسې بیا زموږ څه بل پروسس کېږي هغه ته موږ وایو ګیسټرولیشن کې مطلب دې کې ګوره دې نه مخکې یو خبره واورئ دا بلاسټولا نه ده په دې بلاسټولا کې به زموږ دلته یو کار وشي په دې کې به د خولیو ری ارینجمنټ وشي او سیل ډیټرمینیشن به وشي لکه فرض کړه دا خولي به داسې 2 قسمه خولي به جوړ شي دا د یو 100 تقریبا 100 والا خولي والا څیز به جوړ شي د دې کې به دا خولي داسې 2 ګروپونو کې یو به داسې بار سرکل جوړ کړي دا بار سرکل جوړ شو خولي دا جوړ کړو نو دا چې کومه دایره دې خولي جوړ کړ دې خولي دې ته موږ وایو ټروپوبلاست او دلته په دې کې بیا دنده یو 20 نه واخله 30 خولي پورې پکې یو ګروپ بل د خولي او دې دنده خولي ته موږ ایمبریوبلاست وایو ایمبریوبلاست دې ایمبریوبلاست خولي ته دغه ویلی شي انر سیل ماسو ته ویلی شي. نو اوس په دې ځان پوهېږئ بیا چې کوم مخکې ماشوم دی هغه ماشوم به د دې خولي نه جوړېږي او دا بار نه دی دا ټروپوبلاست خولي د تورې د دې نه به په فیوچر کې پلیسنټا جوړېږي. نو دا کوم شی جوړ شو په دې کې د انر سیل ماس نه دی د انر سیل ماس نه به زموږ سره دې خو زه راولم د دې نه به 2 لیره جوړ شي لکه دغه بارانۍ لیر دی دا لیر دی او په دې کې به دنده د دې نه څه جوړ شي د دې نه به جوړ شي 2 لیرونه یو لیر دا دی او یو لیر دا دی د بره لیر ته موږ ایپیبلاست وایو او د لاندې ته موږ هایپوبلاست وایو. بیا به د دې 3 لیرونه اوس ما تاسو ګیسټرولیشن ویلو که نه د دې 2 لیرونه به دلته کې بیا په دې سیس کې 3 لیره جوړ شي یو دا دی یو دا دی یو دا دی ټیک ده. نو دلته کې د دې نومونه یو شان ایپیبلاست او د هایپوبلاست دلته کې بیا د دې نومونه بدلېږي د دې بره دیوال زموږ سره دی اکټوډرم او د دې منځ دی میزوډرم او د دې لاندې زموږ سره دی انډوډرم دا لیرونه جوړ شي ګیسټرولیشن وشي ټیک ده. چې کله دا ګیسټرولیشن وشو نو دلته کې دا 3 لیر جوړ شو کومه لیر زموږ جوړ شو اکټوډرم میزوډرم او انډوډرم د دې لیرونو نه به اوس آرګن جوړېږي. اوس چې کومه دا 3 لیر دي دا 3 لیرونه به زه راواخلم لکه دا زما سره یو شو اکټوډرم او پسې بیا زموږ سره دی میزوډرم او د میزوډرم نه علاوه بیا زموږ سره دی انډوډرم. نو د دې 2 لیرونه چې دلته څه جوړېږي هغه د اوس په ډیټیل باندې ویم. ګورئ دا کومه اکټوډرم چې دی د دې نه خو به اوله زموږ سره جوړ شي سکین به ترې جوړ شي چې د سکین نه علاوه زموږ سره به سنټرل نروس سیسټم VNS پیریفرل نروس سیسټم به ترې جوړ شي آیز به ترې جوړېږي او انر ایر به ترې جوړېږي انر ایر د غوږ مطلب یو انر ایر دی یو آوټر ایر دی میډل ایر دی نو انر ایر به ترې جوړېږي اول سم کنیکټیو ټیشو به ترې جوړېږي سم کنیکټیو ټیشوز به هم جوړېږي. ها د دې نه علاوه د میزوډرم نه به اوس جوړېږي میزوډرم نه به زموږ سره جوړېږي هارټ او د هارټ نه علاوه بیا زموږ سره سرکولیټري سیسټم او دې نه علاوه بیا بونز به جوړېږي هډوکي به د میزوډرم نه جوړېږي او د هډوکو نه علاوه مسلس ټیک ده مسلس چې څومره دي دغه به ترې جوړ شي کیډنیز به ترې جوړېږي کیډنیز کلیر او د کیډنیز نه علاوه پکې زموږ سره زیاتتر ریپروډکټیو سیسټم به هم د دې نه جوړېږي او د دې انډوډرم نه زموږ سره جوړېږي ډایجسټیو ټریکټ ټیک ده ډایجسټیو ټریکټ به چا جوړېږي د انډوډرم نه او ډایجسټیو کې چې څومره څه دي یا انټرنل آرګن
مطلب زیات تر دې نه جوړېږي. دا خو شو زموږ سره د دغه خبرې د دې پاس ټرایمستر کې د ماشوم په دې اولنۍ 3 میاشتو کې دا څه قصې کې چې کېدې هغه ما تاسو ته ویل. د ګیسټریشن پر موږ رالو غواړو ټیک ده. دلته کې په دې پاس ټرایمستر کې به اوس دا کوم ماشوم دی د ماشوم لیکو دې سه د مخ شان سټرکچر ودی شوس مخ شان سټرکچر ټیک ده. مخ به مطلب جوړ شي راښکاره وشي. دې علاوه په دې لکه پرس کې د ماشوم مخ ته ټیک ده مخ ته جوړیږي. نو دې کې پیسج ویم جوړیږي مطلب ایر پیسج ودی هغه کې هم د لګ جوړیږي. په دې ټایم کې زموږ سره د ماشوم شکل د سی شان سه سی شیپ د سده شان پروتي دسي دا ماشوم نه دا لکه پرس کې زده سي جوړوم لکه ته سی شیپ به هوځي ته شو کوم لکه ته د دې باندې څه بډ مړی پټ کچي شان کوټي لکه یو ګوټه دا یو ګوټه دا کلیر او دلته کې یو ګوټه دا ټیک ده. نو دا ګوټه نه دا بډ زبلې زیات شوم چې تاسو یې نه دا په فیوچر کې د بار نه به عام جوړیږي د لاندې نه به لکه جوړیږي. د دې ماشوم په دې مخکې لکه پرس کې دا دی د کچي نو سټریل مې راښکاره شي د ټیم کې کچي نو سټریل دا سپینګ نه دي سوري دا به کې راښکاره شي. په دې سټیج کې د دې ماشوم چې کومه د سترګې په پاستر کې چې کومه د لینز لینز جوړېدل هم په دې ټیم کې په دې پاس ټرایمستر کې جوړ شي. او په اخر کې بیا دلته کې چې تیو دا کم بډ دی بډ دا به رو غټیږي جسه رو مطلب دا بار لاس ته جوړیږي او لاندې وتی خپې جوړیږي کلیر. او په دې په سب فینګرز ګوتی جوړېدل هم سٹارټ شي ګوتی په دې خپل لګ لنډ خبره زبې د سیګار جوړ کوم دا ماشوم دی ٹھیک ده. دا د سیریز بیا سي لګ جوړ کوم دا لاس ته سي جوړ شو رو لاس جوړیږي او په لاس سره وسسي ګوتی جوړېدل هم جوړ شي. دا خبر په دې کې دا ګوتی جوړېدل شروع شي فینګرز جوړېدل شروع شي په پاس ټرایمستر کې. اوس دلته کې د دې چې کوم بارانه وګ دی هغه لګ راښکاره شي ګوره انري خو جوړ شوی د اوس د باغ وګ نه دی دا نن څه لګ راښکاره شي نسی نو بار ایکسټرنل ایرن وګم جوړېدل شروع شي راښکاره شي. ټیم کې سترګې خې ویزیبل شي سترګې د ټیم کې ښکارې دي ماشوم. د دې علاوه دا بار شونډه نه بار شونډه او دغه دا پوز دا هم ویزیبل شي لکه دا پوز دا دا بار شونډه افر لیپ یو لور اپر لیپ او پوز دا هم راکاره شي وګونه سترګې افر لیپ پوز به په دې مخ کې اوس لګلې فیر کې راکاره کې جوړیږي ورو مخ کې ترقی کوي. او په دې ټایم کې د دې ماشوم دا باډي نه دا د سی شیپ کنه نو دا وز لګې د سټریټ کې د سټریټ په شي لګې سیده بشان سیده کې ورزي حالا خو د سی شیپ کې دا غسی کې دي دا ماشوم وځي لګ سیده شي سټریټ. په دې پاس ټرایمستر په اخر کې دا ماشوم وځي د دې سی شیپ نه د لګ سیده کې کلیر. اوس پکې یو خبره دا ووري ګوره موږ دوه ټکي استعمالو یو موږ استعمالو امبریو څه شي امبریو او یو استعمالو فیټس. نو په دې فیټس او امبریو کې تاسو لږ فرق وګورئ ګوره کله چې زایګوټ جوړ شو دا زایګوټ کې دا کوم ډیولپمنټ کیږي ټیک دا بیا ګیسټریشن هغه امبریو جوړیږي. نو دغه سیستم یا دغه سټرکچر ته د مور په دې ټایم موږ څه وایو امبریو ته وایو. او چې کله فرست ټرایمستر کمپلیټ شي مطلب پاس ټرایمستر کې د ماشوم ته امبریو وایو او چې پاس ټرایمستر کمپلیټ شي مطلب 12 هفته دین بیا بعد بدینه موږ پټیس وایو. ګوري دا ورنې میاشتې نه درې میاشتې پر مور په خړه کې چې دا سب ماشوم جوړیږي دا ته موږ امبریو وایو. او بیا د سلورم چې شروع شي سلورم اخو بیا د ماشوم ته څه شي ویل شي پیټس وته ویل شي دا خبرو سم کلیر یا ساتي مزین کې. په دې کې په اخر کې بیا د دې ماشوم دا ګوتې نه په دې ماشوم په دې ګوتو کې نکونه جوړېدل هم جوړ شي نکونه به کوم جوړ شي. او اوس چې کله د دې دلته چې دې ماشوم دا کم مخ دی دا اوس کمپلیټ د انسان مخ کوي. ګوري په سیکنډ ټرایمستر کې دلته کې اوس د ماشوم د سیکس معلومات کی چې آیدا میل دی الګ دی کو جنې ده د دې پته لګي. نو کال کې دا غره لپاره دا ټیسټس کاری دوه ټیک ده په سکروټم کې هغه ټیسټس او جنې ولا په جنې کې دلته کې یوټرس ټیک شو دا یوټرس دی او دا فلیپین ټیوب دی ټیک ده دلته په تاسو شي وایي. نو ماشوم کې به دا یوټرس کاری او دا اوري به پکې کاری او ماشوم کې به دا ایکس کاری. دې نه مطلب پته لګي چې دا ماشوم کوم جوړیږي دا کې نه خدا په څه پته لګي دا په الټراساوند. په دې سیکنډ ټرایمستر کې بیا د ماشوم د غوګونو وخت جوړېدل شروع شي دلته کې اوس کولاو د څه ودرېدي غوګونه خو کولاو د څه راوچت شو او دلته کې چې د دې ماشوم کوم برین مازه نو دا کنکشن دی غوګونو سره
او دې ټایم کې کنیکټ کیږي. بیا لکه دا خو سیکنډ ټرایمسټر زموږ سره د 4 هفتو نه ولا د شپږ ورځې نه 15 میاشت نه ده. په دې 15 میاشت کې د ماشوم ډیر زیات ریپورټ گروث کوي، ډیر زر غټي. په دې ماشوم کې چې کومه د انټرنل ارګن دی انټرنل ټیک ده، هغه انټرنل ارګن هم خمي چې ورکیږي لکه زړه، پیپړي، کډنیز، لیور. دلته کې چې دې ماشوم کې کوم مسلز دي څومره پټي شي په هغه پټو کې مطلب سپیډ جمع کیږي او بیا د سکین لاندې د سکین نه کنه د دې سکین لاندې مو سپیډ جمع کېدل سٹارټ شو. پیټ زموږ سکین لاندې مطلب چربي پرته ده کنه، دا به د سیکنډ ټرایمسټر کې د ماشومانو پیټ جوړېدل شروع شي، دلته ډیپازیټ کیږي. د دې نه علاوه د دې ماشوم په جسم باندې اوس یختم راغلی لکه په سر یا په نور په جسم څه یختي یختم افیر کیږي، یخته به هم جوړېږي. په دې سیکنډ ټرایمسټر کې به یخته هم جوړېږي. لکه په دې ماشومانو چې کوم ګوتې مطلب دا ګوتې نو په دې ګوتې کې فینګر فرینډز نه دي، فینګر فرینډز تاسو پیژنئ، دا یونیک کریکټریسټیک د هر انسان. دا د ګوته ګوره کله خلک چې عدالت ته لږ یا په سټام یا په څه پریزنه کې بعضې انپړه خلک ګوته لګوي، دا فینګر فرینډ هیڅ چا نشي یو شان کېدی. نو هغه فینګر فرینډز هم په دې سیکنډ ټرایمسټر کې ډیولپ شي. لکه دا ګوته داسې خاص فینګر فرینډز پکې ډیولپ شوي، دا هم په دې سیکنډ ټرایمسټر کې کېږي. د ماشومانو په ګوتو کې چې کوم فینګر فرینډز جوړېږي هم په دې سیکنډ ټرایمسټر کې کېږي. ګورې زموږ سره په تھرډ ټرایمسټر کې اوس چل کېږي دا ماشوم چې کوم ګروت چې کوم ګروت دی هغه ګروت ډېر زیات ښکلی کېږي. په دې ټایم کې ډېر زر ماشوم غټېږي او دوی خو پوره ویټ حاصل کړي، پوره ویټ مطلب غټ شوي. بیا په دې اخري ټرایمسټر کې دوی هر ورځ 28 ګرام هر ورځ دوی غټېږي، 28 ګرام پر ډے، مطلب په 24 غنټو کې دا ماشوم ښه ګروت کېږي. خو هغه په مور باندې ډیپنډ دی چې مور خوراک کوي که نه کوي. هغه په دې ټرایمسټر کې د ماشوم چې کوم مومنټ د لاس او پښې د مسل مومنټ الګ مضبوطي داسې ښه تیز حرکت کوي، لاس پښې داسې اوس وهلی شي، خوځي راخوځي ټیک ده. نو مومنټ یې ډېر زیات سټرانګ وي او دغه مومنټ مور ته پته لګي چې ماشوم حرکت په خېټه کې دننه کولی شي. کلیر مومنټ یې هم ښه سټرانګ وي. په دې کې بیا داسې چلو شي په تھرډ ټرایمسټر کې فرض کړه دا بچه‌داني ده، په دې کې ګوره نارمل ماشوم زموږ سره مخکې کار څنګه و لکه دا یې سر دی دا رسېدی ټیک ده چې څنګه ورسي. خو په دې کې بیا چې کله خو په تھرډ ټرایمسټر کې چې کله ماشوم د پیدا کېدو ټایم شي نو دلته کې دوی دا سر نه دی، دا سر داسې مطلب داسې الټه شي دا ځکه دا د پیدا کېدو ټایم چې راشي ماشوم بیا داسې پکاري نو مور په غېټه کې سر یې لاندې خو داسې په بره پکاري. د هغې وجه دا ده چې په دې سرویس په اوله سر راوځي، چې سر راووت نو بیا ماشوم په اسانه راوځي. خو دا ناخواسته که یو لاس یې نه مخکې راغی نو بیا ماشوم څنګه راوباسي، یې خپره مخکې شوه نو بیا به ماشوم پیدا کول لکه ډېره ګرانه امپاسیبل غوندې کېږي. خو دا د خدای قدرت دی چې په دې اخري ټرایمسټر کې دا ماشوم اوله کار څنګه وګوره که فرض کړې داسې پروت و او که داسې و ټیک د هغې زموږ دا یې سر دی دا که داسې و. خو چې کله بیا د ډیلیوري ټایم راشي او تھرډ ټرایمسټر کې په اخر روز کې د ماشوم د سر داسې شی الټه دا داسې ماشوم وي نو دې دا سر دې سروکس ته مخامخ وي. نو چې کله ډیلیوري ټایم راشي پیدا کېږي نو دا سر دغه دې سروکس سره مخامخ شي او پرته د ماشوم دنیا ته راځي. نو دا زموږ سره ټوټل خبرې شوې د پریګننسي او د پریګننسي چې بیا کوم درې ټرایمسټر دی د هغې په باره کې دا خبرې شوې. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بل ټاپک کې به بیا ملاقات کېږي. تھینک یو، الله حافظ.